ګران اوریدونکو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. په تیر درس کې مونږ په مایکروسافټ ایکسل کې تقریبا په پی سپیشل باندې په تفصیل خبرې وکړې، او د پی سپیشل مربوطه ټول کمانډونه مونږ ولوستل. دغه نه وروسته چې دا کم کمانډونه مونږ سره دي، کټ دی، کاپی دی، او په همدې شکل فارمټ پرنټر دی، اوس راځو پرې باندې کار کوو. زه دلته یو جدول جوړوم په نوم د امپلای آی ڈی، د کارمندانو جدول جوړوم. امپلای نیم بیا لیکم چې پوسټ، بیا لیکم سیلری، بیا لیکم اوور ټایم، او بیا لیکم نیټ سیلری، او همدارنګه یو آی ڈی نمبر هم ورته ورکوم چې 01. او دا تقریبا پنځه نفرو په اندازه باندې دلته زه دا ډرا کوم. لیکم موږ سره یو کس ته اسلام دی، بل خان دی، بل اجمل دی، او بل فهیم دی، بل سادات دی. موږ سره دا ټول چې دي موږ سره آی ټی افسران دي، آی ټی بخش کې موږ سره کار کوي. د دې ټولو معاش تقریبا شل شل زره افغانۍ دي. څو روپۍ دی؟ شل شل افغانۍ، شل زره. دې 1000 روپۍ اوور ټایم کړه اضافه کړي، دې 3000 روپۍ اضافه ده، 5000 روپۍ دي یو میاشت کې، صحیح شوه. دې تقریبا 2000 روپۍ او 10000 روپۍ. اوس دوی نیټ معاش څومره کېږي؟ زه راځم لیکم مساوي سم، یو فارموله تطبیق کوم، مساوي سم قوس شروع، ورته هم دغه معاش واخله، جمع کړه ورسره. څه شی دا؟ سم کولای شي معاش واخله کامه، دا ورسره جمع کړه، قوس باندې انټر کلیک کړه، ماته دا مجموعه معاش راته معلوم کړه. همدا سلیکوم لاندې تدې پورې کنټرول ډی کلیک کوم چې دا فارمولا لاندې هم تطبیق شي. اوس دغه ټیبل زموږ ډېر ساده دی. کاهیانن دی کې بعضې ځایونه ستا، مثلا دغه عنوان یا دغه ټول ټیبل غواړي دی ځینې لرې کې بل چیرته شي، سلیکټ یې کړه، ورته کټ کړه، دا وروړه کټ شو. چیرته راوړې؟ دلته راوړې که دلته؟ ورته دلته پیسټ کلیک کړه، ګوره هغه ټیبل ټول هغه ځینې څه کالته بوت کټ. په دې مانا چې د یو ځینه ختم کړه، بل ځای ته انتقال کړه، بالکل مکمل. او کاپی په دې مانا چې دلته دې مې بل ځای ته ماته کاپی راوړه، ګوره سلیکټ مې کړو، راځه دلته دا کاپی باندې کلیک، کاپی شری کلیک کړو، دلته ورته ماته پکار دی، بیا پیسټ باندې کلیک کړئ. کله چې تا یو شی کټ کړو، کاپی دې کړو، هغه وروسته به په پیسټ کلیک کړئ. پیسټ کټ شوی او کاپی شوی شی موږ ته انتقال یې راوړي، پوښ په خبر باندې. فارمټ پرنټر څه کار کوي؟ دا فارمټ پرنټر ډېر یو مهم کمانډ دی. تاسو وګورئ څنګه مهم کمانډ دی. زه دغه دواړه یو ټیبل دی که نه دی، دې ته زه یو ډیزاین ورکړو. مثلا دغه ځای مې واغسته، بورډ مې کړو، دا مې عمودي افقي سنټر ته راوستو، بیا مې دا ټول سیټ ټیبل دا سلیکټ کړو، عمودي افقي مې سنټر ته راوستو، او هغه نه وروسته مې داسې یو بارډر متبر کړ. ګورې متوجه که نه؟ اوس تاسو غواړئ دغه ډیزاین چې تاسو دلته ورکړی دی، دغه ډیزاین دلته مې انتقال کړئ. خو ته پینو پوهېږي چې د دې مطلب دا خط، ګوره خط اندازه مې د دې واخیسته، لږ وړه مې کړه، صحیح شوه. اوس ته غواړې دغه هو به هم دا شی شي. یو خدا ده چې دلته دوه درې قسمه رنګ ما ورکړی، غواړم چې دا عنوان په دې شکل شي، د دې ځای کې د عنوان کې یو ځای کې کلیک وکړه، هغه نه وروسته فارمټ پرنټر باندې کلیک کړه. دا څه کار کوي؟ دغه ډیزاین کاپي کوي درته، فارمټ پرنټر. دا چیرته وړې؟ ورته دا دغه عنوان باندې اپلای کوي، په دغه عنوان باندې اپلای کړه، هماغه شی شو که نه شو؟ بالکل. خو دغه فارمټ دغه نور ډیزاین هم ستا په کار دی باندې تطبیق کې، یو ځای باندې کلیک وکړه، یوه خانه کې، بیا فارمټ پرنټر باندې کلیک کړه، او دا ټیبل ټو د سلیکټ سلیک دی کړو، وګوره ټول هماغه شکل د بدل شو که نه، فکس هماغه شی شو. نو فارمټ پرنټر ډېر یو مهم کمانډ دی، زیاتره ځایونو کې چې تاسو یو ډیزاین نشي تطبیق کولی، او بل ځای کې موجود وي، هماغه کاپي کړه، په هغه ډیزاین باندې تطبیق کړه. اوس په خبره ډیزاین کې ډېر کار کړی، په اسانۍ سره په دې اړه وایي. بالکل. اوس د مثال په تور باندې ګوره، دغه آی ډي نمبر ما لږ زرسایز وړه کوي، په ډېر مخنې سره دغه امپلای آی ډي، آی ډي سایز مې وړه کوي، او دې ته مې ډیزاین داسې ورکړه چې دا لیکل دي زما په دې شکل شي امپلای آی ډي، او یا مې داسې یو ډیزاین ورته خوښ کړه، اوس وګوره دې شکل باندې متوجه ورته. خو خلاصه تا یو ډیزاین خوښ کړه، ورته ما څه وکړو، دا ډیزاین مې ته واخیستو امپلای آی ډي. اوس ته غواړې چې دغه کم کسان چې تاسو سره دلته دا ډیزاین دی، دغه اول دا په دې شکل بدل کړي، او دا نور خو بې دغه نه بدل شوی دی. خو ته نه پوهېږې چې دغه ډیزاین دا چا د کم ځینه داسې ډیزاین ته اړولی دی، خو دلته پوهېږي چې یو ډیزاین شته دی، په هماغه کلیک کړه، او چې کوم ځای کې ستا خوښ وي په هغه کلیک کړه، هغه به اټومیټیکلي هماغه ډیزاین ته وړي. که ټول غواړي چې همدې ته وړي، همدې زمانه کلیک کړه، فارمټ پرنټر باندې کلیک کړه، دا ټول ته دې شکل ته واړه، او دې کته ټولې واړه، زه تم چې نه ټول دې شکل ته واړه، بیا هم په دې کلیک وکړو، او بیا هم داسې لکه داسې پوه شو خبره باندې. بل خبر دا ده، ګورې زه دا لیکل بیرته ساده کوم، څنګه دا مې ټول د سلیکټ کړو، راغلم چیرته کلیئر ته، راغلم ورته کلیئر فارمټس، که آل د کلیک کار څه ختمه یې، زه تم چې نه ډیزاین ختم کړه، ډیزاین څه شو؟ ختم، ساده شو. اوس دا چون عنوان دی دغه ځای،
دا عنوان باید لږ نسبت لیکلو نه غټ وسي، ورته دا ماته بولډ کا. بولډ مطلب لږ زره غټه کا. اصلا انګلیش کې بولډ زړور ته ویل کیږي، خبره پوه شوې؟ خو دلته بولډ په دې معنی چې لږ زره سایز یې غټ کا ورته، مطلب دوه اخیسته که نه. او بولډ به زه چې دا خط د نور صاحب څه پنډیم، بالکل همدغه شی دی. نو بل ایټالیک دا سټایل نه دی، ګوره لږ داسې کوکو نه ایټالیک نه تاسو ورکې تاسو پوه شي په خبر باندې، یا انډرلاین غواړي لاندې لاین راشي داسې ګوره عنوان دی، داسې ډیزاین مو ته ورکو. دا انډرلاین کې زه چې نور څه شنو نه مسته نور مختلف قسمه ډیزاینونه دي دلته بیا، مثلا ډبل انډرلاین غواړي که نه سنگل انډرلاین غواړي، دا ډبل دی دوه انډرلاین راوړي او دا سنگل لاین دی، پوه شي په خبر باندې. نو دینه موږ کلک لري که دینه موږ کلک لري که همدغه زه ورته څه چلې همدا انډرلاین صحیح ده، چون عنوان دی معلومیږي چې دا متفاوته دی. بلکه چیرې ته غواړي د خپل ټیبل ته فارمټ باډر ورکړي، چی ورته ورکړي باډر دی کې ښایسته ښایسته باډر دي. مثلا زه غواړم بره باډر ورکړم، لاندې د باډر نه اوس زما د ټیبل بره باډر شته لاندې دلته نه معلومیږي، چیرته معلومیږي؟ کنټرول پی کلک کړه، کنټرول پی پرنټ لاړ شه، کنټرول پی چیرې کلک کړه، ګوره برشته کړه نشته. زه دغه بل ټیبل بیخي ختموم دلته، چې د ماسرې دا د سلیک کړو کلیر ته راغلم، آل مې کلک کړه، هر څه شو ختم شو. اوس چې کله فایل ته راشم پرنټ کې تاسو وګورئ اے هغه ټیبل باډر شته دی، نو بیا مې دا سلیک کړه، داسې چې سلیک مې کړه زه دلته ورته یم چېرې نه دا ځل زه غواړم آل باډر ورکړم، ټول ځایونه کې د باډر. نو دې ځای کې ښایسته ښایسته باډرونه دي. که غواړئ د عنوان ته بل رقم باډر ورکړي زه دلته راشم، صرف دا عنوان ته دې شکل باندې باډر ورکړم، وګوره ته پوه شو په خبر باندې. که غواړئ لیکلو ته د رنګ ورکړي، یو لیکلو ته رنګ دی، یو د لیکلو شاته دا بکګراؤنډ دی چې دی دته رنګ که لیکلو ته ورکړي دې ځینې رنګ انتخاب وکړه، کوم سې رنګ ورکړي لیکلو ته تور اوسي صحیح شوه، دا رنګ اوسي دا اوسي، چې کوم ډیزاین ستا خوښ خو هماغه انتخاب کړه، ما دا انتخاب کړه بورډ مې کور ته. بل شاته بکګراؤنډ ته سره رنګ ورته ورکړي دې ځینې دغه انتخاب کړه، رنګ بکګراؤنډ ته دا رنګ ورکړي دا ورکړي، کوم ډیزاین چې ستا په طبیعت و اکړ ډیزاین ته څه کړه سلیکټ کړه. اوس د مثال په طور باندې ما دا ډیزاین ته شاته بکګراؤنډ دې شکل ته وکړه. نو باډر کې ډېر نور قسم شته دي موږ سره، خو هغه بیا وروسته موږ وایو که چیرې ته غواړې چې مثلا خپله یو لاین رسم کړي، ګوره ما نو باډر واخیسته، باډر ختم شو که نه، زه ورته وایم چې زه خپله باډر ډرا کوم، رسموم، څه رقم رسمې، ګوره پنسل غوندې شکل لاغې، ورته وایم داسې یو دن لاین غواړم او بل داسې لاین غواړم او بل داسې شاوخوا ته لاین غواړم، داسې لاین غواړم او بل دیز کې لاین غواړم او دیز کې لاین غواړم، نو د لاین مین شي نه یي. او که ټول ته لاین ورکول غواړم داسې سلیکټ کړې ټول لاین شي، اوس ګوره راشه فایل ته، فایل ته چې راغلې پرنټ باندې کلیک وکړو، اوس شاوخوا ته لاین دی. که ته چیرې دغه لاین اندازه صحیح ده، دا خو دونه ده، خو زه غواړم چې دغه بره باډر نه دی، دغه لاین نسبت نورو ته لږ زره متفاوته اوسي، ډبل اوسي، صحیح ده؟ یا مثلا ما څه چلو کو د مثال په طور باندې، ما څه چلو کو دلته زه راغلم دې ځای کې، که غواړې دې حالت نه اوځي همدې باندې بیا کلک دې ځینې اوځي، ما دلته ولیکه ټوټل چې مو لیکو ټوټل، نو د کارمندانو معاش معلومول غواړم ټوټل څومره دی، لیکمه ما سوي سم سم مې چې ولیکو قوس شروع دا ټولې پیسې مې ورته ویلې جامه که قوس بند انټر مې کلک کړه، دسم کېږي دسم کېږي چې آلټ ونیسې مساوي باندې کلک کړي، نو دا هم جمع کوي ته. او بله طریقه دا ده چې دلته د اټو سم باندې کلک کړه دی هم دته جمع کوي. اوس دا چون د ټوټل کالم دی، غواړم داسې رقم شي لږ زره لاین شیانې ډبل اوسي، دته باډر وکړم خو ډبل اوسي، باډر ته چې راغلې دې نه مخکې چې په دې باندې کلک وکړي ډرا باډر باندې صحیح شوه، دا د لاین سټایل د بدل پیدا کوته دقه صحیح، چې کله زه چې ډرا کوم په دې شکل باندې دې اوسي. اوس وګوره اوس چې ته کله رسم وباسې دقه شکل باندې دی که نه دی، خبر پوه شو که نه؟ یعنې مطلب رنګ یې که بدلی، رنګ یې داسې دی زه ورته وایم چې دا رنګ یې داسې نه غواړم، کومه سې غواړې رنګ دی ورته وایم چې یاره سوري داسې سور رنګ ورته ورکوم، نو اوس ته وګوره رنګ څه رقم شو سور شو، ته پوه شو په خبر باندې. په دې شکل باندې باډر تاسو خپل په طبیعت جوړول شي. که غواړئ باډر ختم کړي ایرس باډر په دې کلیک کړه، وروره دغه ځینې ټول باډر ختم کړه، باډر څه شو ختم شو، وګوره لیبر رنګ کې باډر اوسي. اوس راشه فایل ته، فایل ته چې راغلې پرنټ باندې کلیک کړه، باډر لري نه لري. نو په دې شکل باندې مختلف کمانډونه دي، خپل کار پرې کوئ انشاءالله، که کمزي کې سوال بیا ماته ووایي. بل دا خو هم وویل دی کلر فارمیټنګ، غواړې دې حالت نه وځي، ګوره اوس هم چې دی هغه ایرس باډر په فارمټ کې زه دې باندې کلک کړه هغه حالت نه وځي. که چېرې غواړې ته د لیکلو اندازه دي، اول خو دا لیکل زه عمودي افقي مرکز ته راوړم سنټر ته، که تا ته لیکلو اندازه دی غواړې زیاتو کم کړي، مثلا اوس ګوره اوس په دې غټه ایچ کلک کې زیاتېږي، په وړه ایچ کلک کې کمیږي، په دې مکلک ګوره لس یوولس نه مطلب دوه اخیسته که نه. نو دلته چې دی
یو یو دوه دوه مثلا دغه سی پندازه باندې زیاتیږي چې هغه کې خپل فکس اندازه شته او دې نه هم فکس اندازه شته دوه سلور مثلا او بخي د سوارلس شپارلس تلس شل یعنی دې نه چې دی غټیږي او په دې وړه کې کیږي خو کوم اندازه انتخابي دغه اندازې شي دلته دي صحیح شو او ته دې نه هم انتخابول شي لس یولس دولس خو که چیرې تا ته داسې اندازه په کار مثلا لس اشاریه پنځه خو دلته نشته بیا به څنګه کوې هغه به خپله لیکې څنګه لیکې مثلا زه غواړم چې دولس اشاریه پنځه انټرکلیک کاستا لیکل دولس اشاریه ته په خبره پوه شوې نو په دې شکل تاسو کولی شئ خپل ټیکس ته ډیزاین ورکوئ فارمټ ورکوئ بل دلته چې دي فونټونه دي کم رقم فونټ ستا خوښ دی چې ته کوم خپل لیکلو باندې تطبیق کړې ګوره داسې داسې ګوري مختلف فارمټونه مختلف سټایلونه دي لاندې راځي ډېر ښایسته ښایسته نور سټایلونه دي دا زیاتره چې دي د فارسي او پښتو لیکل دپاره هم دي متوجه ورته که نه دا ګوره چې کوم ډیزاین انتخابوي تا ته دلته فارمټ ډیزاین کړي دا د فارسي او پښتو دپاره زیاتره دي نو زه څه کوم راځم دلته لاندې لاندې داسې ګوره دا د انګلیش ټي ویني مثلا ما دا واخیسته ښایسته ډیزاین دی متوجه شوې دغه لیکل مې هم څه کړو سلیکټ مې کړو هماغه سکای او څه شی و هغه ورته انتخابوم اس کی نه دا بیخي بل ډیزاین دی خو خیر ما دا ورته انتخاب کړ اندازه مې ورته کمه کړه نو چې ستا سره کوم ډیزاین خوښ و هماغه ډیزاین ورته انتخاب کړه بل ګوره دا چې دی دې خو ته دا د فونټ بخښو راځو الاینمنټ ته الاینمنټ کې چې دی ګوره اول موږ سره د ټیکس الاینمنټ دی ټیکس الاینمنټ مطلب چې دی ګوره دا لیکل مې ټول سلیکټ کړو او بیا راغلم دلته کلیر فارمټ مې ولې ډیزاین مې څه کړو ختم مې کړو اوس که چیرې تاسو دغه قلم زه غټه کړم دا وبخي دغه رام غټه کړه وینې رام غټه کړه او دا لیکل چې دا لیکل دا لیکل چې دی نه داسې عمودي او نه داسې افقي داسې نه افقي او نه عمودي دا منځ کې نه دي نو زه څه ورته وایم چې ورور داسې چلو ګوره دا خو داسې دی چې دا لیکل چیرته غواړې ټاپ کې غواړې مینس کې غواړې میډل کې غواړې که باټم کې غواړې دا عمودي دی څنګه دی عمودي عمودي ګوره دا یو دانم انتخاب عمودي ستا لیکل چیرته اوسي داسې لږ زه غټوم زه نورم داسې م غټوم داسې م غټوم ګوره ښه عمودي دې لیکل چیرته اوسي مینس کې دې اوسي ټاپ کې دې اوسي ښه نه ورته یم عمودي دې چې دی مینس کې اوسي ښه داسې څه رقم غواړې افقي افقي چې دی دا لفټ کې اوسي سنټر کې اوسي که رایټ کې اوسي نو همیشه چې تاسو کله لیکل کوئ یا یو ډیزاین جوړوي دا کنټرول زیټ کلیک کوم چې خپل حالت ته لاړ شي یا یو ډیزاین جوړوي ټول بسله کې داسې ورته دا عمودي او افقي سنټر ته راوړه چې برابر منظم شي هغه نه وروسته بیا راشي تاسو خپل نور فارمټونه او بارډر یو دا شیان به ورته ورکوي تاسو پوه شئ په خبر باندې ګوره اوس دا رنګ مې انتخاب کړه هماغه شی راغی که دا اوس وبخي بارډر مې ورته اوس مې ګورې دا اوس مې بارډر ورته انتخاب کړو په دغه ډیزاین کې راغی که چېرې دا ډیزاین ستاسو خوښ نه وي څه چل به دلته به راشي ورته اول رنګ ورته دغه شکل زه غواړم او بل خبردار چې لاین سټایل سره خاموسی لاین د تخه شکل سټایل وسی اوس دنه روسته چې زکله څه چل کوم د خپل لیکل سره انتخاب کوم او راشم دې کی صوت انتخاب کوم ډر بارډر ګریډ ګریډ مو واغس ګور او چې کله زه کوم اما غ لاین بل لاین مو ماته وړي ګریډ سره خم چل شي هر یو را هر یو سایت ته برا لاندې خي چپ طرف ته بارډر کی ګور دا زمې دونه خوخته دې ته بارډر وکړو خو چې کوم بارډر تا خوخ کړی ګور ډیر په اسانه سره نو دا ډېر ښایسته کمانډ دی نو هدف مې دا و چې دېج نه تاسو کولی شئ لاینونه شیان هم وروسته بدل کړئ اوس دلته بېرته راغلم څه چل مې کړو ایرس بارډر باندې مې کلیک کړتم ټول بارډرونه ختم کړه دام ختم کړه او دام خطه کړه صحیح شوه نو په دې شکل تاسو کولی شئ خپل ټیبل لیکل ته په ایکسل پروګرام کې ډیزاین ورکړئ نو دا زموږ د نن ورځې درس